سلامونه احترامات ګرانو کتونکو علم خان شیرپو ویلفیر فاونډیشن د خپل وس مطابق دغه بېوسه خلکو سره تعاون جاري ساتلی دی او په دغه رمضان المبارک کې دغه خویندې میاندې د لرې پرتو سیمو نه راځي د جمعې مبارکه ورځ ده او ډېره زبرګه ورځ ده بختور دی هغه خلک چې په دغه مبارکه میاشت کې د عبادتونو لوټلو کې خدمتونو کې خلکو له ورکړه کې په چم ګاوڼ کې ګرانو کتونکو زموږ د ویډیو کلم دا هرګز دا مطلب نه چې زه دا ویډیو کوم تاسو مال را لېږئ نه تاسو کې صرف دونه توانه چول دي چې علم خان شیرپو چې دغه شان کس د خلکو وسیله جوړېدی شي زه ولې نشم جوړېدی هغه خلکو له ورکوي زه ولې نه ورکوم بیا هغه وروڼه چې ما سره کومک او مرسته کوي یو ورور په اضافي حساب باندې 20,000 روپۍ را لېږلې وي الله پاک هغه له هم چې کوم دی نو دې اجر ورکړي او بل چې کوم دی نو هغه ورور صرف شناخت دا کوم چې کې 15,000 روپۍ د صدقې دي 31,000 روپۍ چې کوم دی نو هغه د فطراني دي بل یو ورور چې کوم دی نو یو زنانه دپاره یو ماشین پیسې را لېږلې وي الحمدلله په هغې کې ما 2 ماشینان واغستل خو په 2 ماشینانو کې راشه بچی دی خوا ته دا چې دا دي کور کې نښه خویندې دی او دا ورسره دی خوا راشه بچي دا ورسره لیونی د کور کې یا دوه نور هم داسې دي اوس ما دوی سره خبرې کولې د دې زنانو د وړاندې نو ما چې کله د انټرویو کوله نو ما یې د دې ماشین ته صحیح حقدار یې نو هغه ماشین چې کوم دی انشاءالله به دې ته دغه کېږي خو دا وایي زه به اعتکاف کې کښېنم نو بیا به دا راځي ولې چې ماشین به زه نن چې کوم دی نو هغه روړم بیا به دا راځي نو دې سره یو ترور مور د دې خو ګاونډی شته دی هغه به یې چې کوم دی ورسره وړي بل دې کې یو بله زنانه ده کومه یوه ده دغه والا موسی والا تی دا کوم دی هغې خوښه دا د ترنو ده دا سیم ځل دی د درېیمه پیره څو لوریانې دي 15 جینکۍ یو ولکه او دا جینکۍ په کور دی او پیغلې دي نو دا د ماشین څومره حقداره ده نو یو مې د دې فیصله وکړله یو هغه ما چې تاسو وی که نه هغه 31,000 فطرانه چې ده په هغې کې ما 3 ماشینان چې کوم دی واغستل نو هغه 3 ماشینانو کې یو ماشین ده 2 ماشینان چې کوم دی هغه د بل چا دپاره چې هغه هم شپږ خویندې دي هغوی له به ورکوو نن دوی له مونږه په دې موقع باندې چاولې ورکوو او ورسره اوړه ورکوو او ورسره دغه د غوړو سیسټم رواني او لوبیا وي نو یو سلسله د روانه ده اوس خلک وایي چې دا کیمرې ته ولې راځي دا په ویډیو ولې کېږي نو ګرانو کتونکو علما وایي چې کاش موږ 15 کاله مخکې کیمرې ته راغلی وي نو نن به د لنډو لپاړو او د ناسوري خلکو په سوشل میډیا باندې ګرپ نه و چونکې موږ د تېرو 15 کالو راسې کیمرې ته راځو او مسلسل په کیمره باندې ورکو بغیر کیمرې نه ورکو مطلب هم دا وي چېره څه پته لګي چا ذهن ته دا خبره کوشي یو هغوی هم د آخرت زکات شروع هغوی هم خلکو له ورکړو کي صرف خبرې خو نه دي کمنټس خو نه دي کنځلې خو نه دي ردې بدې خو نه دي او خو تاسو وایئ ګرانو کتونکو چې کنځلې او ردې بدې علم خان شیرپو نو هر سړی دې په دې اړه باندې لاس کېږدي چې یاره زه زکات ورکوم ما ته سکون شته ما ته خوشحالي شته ځکه چې ستاسو د زکات خیرات چې په کومه طریقه باندې تاسو ورکوئ تاسو ټیک ټاک وګورئ او په ټیک ټاک فیصله کوئ چې علم خان لی نه لیږو او بل لی لیږو دا د اسلامي او د شرعي چې کوم دی نو دا سوچ نه دی نو مطلب د دې خبرې دا دی چې ورکړه وکړئ د زړه د خلاص وکړئ په دې کې سیاست پارټي دا مه راولئ مونږ چا دا تپوس نه کوو دا ټول غورې پي ټي آی والا دي ټولو دې خلکو له ووټ ورکړی خو دلته کې مونږ چې څه کوو نو بره د الله کیمره لګېدلې ده دا دوی خپل کار دی چې چاله هم ورکوي دا هر سړي خپل کار دی مونږ په دې ده کو تاسو دا کوم دی 403 سټیشن څو بچي دي څلور درېیمه تاسو ترنو تاسو پنځه لوریانې ته من هغه 403 دریم ځلم دې راځو سودا راکوي د عمر زوغه بیم ځلمې سودا راکوي تاسو موږ هټ ته تورمزو درې ځلمې دي دریم ځل دی چې سودا را درکو ته زه تنګي څنګه ځل اما دریم ځل تاسو بچي اما شپږ تاسو بچي زما دغه 2 ماشومان دي هغه چې ناست هغه یو خاوند دی خاوند مې بیمار دی څه بیمار دړو بیمار موږ کلاړې ریو دا خو خویندې انځ اته ومنګه د ښکته کولاده مېرې زما څلور یو زوی مې لیونی دی او جینکۍ مې بس سمې دي خو جینکۍ دي یعنې که دغه روانه سلسله انشاءالله جاري به موږ سره